کې به تاسو دغه تصویرونه ویډیوز کې دلی وی چې په جمعات کې دغه خواجه سره غړیږي او خلک وته ناسیډیر د افسوس مقام دی یقینا چې چا هم دغه ویډیوز کې دلی وی دغه تصویرونه کې دلی وی په فیسبوک باندې ډیر زیات په خپشوي زړه به په درد کوي خو اصل حقیقت د دې سره دغه د خواجه سره وضاحتي بیان هم هغه ور کړی دی فیسبوک ته دغه هم په تاسو باندې اورم او دغه ځای چې کوم خلک نو دغه خلک سوی د دې کلی خلک سوی چې آیا په حقیقت کې دغه خواجه سرا په دغه جمعات کې ډانس کو کنا دغه شاندې نه ده نو دغه ویډیو سره وګورئ او مخکې ضرور شیر کړئ چې ټولو ته دغه حقیقت معلوم شي نو دا ویډیو چې پوسټ بچان کړی دا جمعات ته دا ګورو د سر له جمعات ته او دا شکر د مو مسلمانانو دا د په لوي جره ده نو دا چې چان کړی دا غلطي کړی ده د مو جمعات سره ده او دا لوي جره ده نو پوسټونه نشر شوی ده پوسټ پر یاد ته سمې راونی چې مو بیزتی مو وکړل نو نیکسټ ټایم پوسټ په دې داسه ونه کړو دا د لوي جره کا ته شو جمعات کا ته شو او الحمدلله مسلمانان یو څه کوپرون نه یو ها او مو باندې بل دا ټول درې کې جمعات او جره دا یو را کنه نو لکه خلکو دا مان کړی دا چې دو شیطانی جره او جمعات په دې کې د مې دمان غړي دا مو مې درې کې وګرځي دا مو ته یو جره او جمعات یو شي دا ګوره دا وی جره شپلا وینې او دا ګوره دا جمعات تا بل د تقدس په مال نشي او دغه به حرمتي ونشي.